ډاکټر السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. روان یو په موټر وای خو یو سپی ګاډی وهلې دی. نو موږ له پکار ده چې دغه هم د خدای پاک په دې ژوند کې یو پیداوار دی. که ګاډی وم وخي یو خو په نور ګاډی اکثر ګاډی کټي په سیټ باندې هغوی تم مسله ده. او بل موږ له پکار دي هر انسان له پکار دي چې داسې مقیم ده په دې سه دنیا نه ورانېږي. هغه که څوک څوک پېژني که نه پېژني پکار ده چې داسې شیزانو خیال وساتئ. د روډ نه اخوا کې دا د روډ صفائی هم ده او په دې باندې الله هم رضا کیږي. په دې ټوټل دوه درې منټه ولګېده په دې هېڅ سم د چا نه کېږي. موږ له پکار دي چې موږ د داسې شیزانو خیال هم وساتو او په داسې خبرو باندې غور هم وکړو. دا یو اکسیډنټ سبب هم جوړېدی شي په دې موټر وای او هر څه پکې کېدی شي. نو د دې لپاره نه ده چې موږ دا ویډیو دې له وکړو چې موږ د خلکو پېژنې. د پېژندو خبره نه ده خو موږ له پکار دي چې موږ د دې حکومت د تنخواهو نه موږ له دا کار هم پکار دی چې سره د دې هر شي خیال وساتو. د الله په امان. ګاډو والا هم پکار دي چې احتیاط کوئ داسې زناور در نه وهلی کېږي. مهرباني.